ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم محترم مسلمانانو نارینو زنانو اوریدونکو د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم د سیرت شپږم کالو د هجرت شعبان میاشوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د بن المصطلق سر جہاد تلاڑو دیتا غزوة المریسیع هم وی دے جہاد کی منافقان پورا شامل و حاضر و موجود دے منافقان و مشر عبداللہ ابن ابی ابن سلول سے خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پس وکڑ لی چمنگا عزت مندی او دا پیغمبر او د ملګری ذلیل دی سپک دی دوی به د دې مدینې نه مونږه وباسو د هغې نه نبی صلی الله علیه وسلم د یو صحابي کم عمر صحابي په خوله خبر شو ابن سلول قسم وکړ هغې او وویلې چې ما داسې خبرې نه دي کړې ټولو صحابو هغه کشر صحابي ملامت ک چې دا وړوکی دی خبره به صحیح نه اورېدلې پویه شوی به نه الله سورة المنافقون نازل کړي چې دوی قسمونه خوري خو الله فرمایي زه قسم کوم چې منافقان دروغجن دي او منافقان پیغمبر پسې خبرې کوي او دغه صحابي رښتینی دی پدې جنگ او غزوه کې جنگ ډېر ونش
زکه چې دشمن ویری د وتختی د اغوی زنانه قید شولی ماشومان ونی ولیش یو صحابی په کې شهید شوه دی باقی دې سي لویا معرکه په دې کې ونه شو واپس شروع کېدل د نبی صلی الله علیه و آله و سلم امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ طول محدثین علماء دا روایت حدیث راوڑی زمنگ مور ام المؤمنین بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی وكان رسول الله اذا اراد ان يخرج سفرا ده نبي صلى الله عليه وسلم چې به اراده وچ سفر تلاش اقرع بين نسائه ده زنانو په منس کې به قرندازي کوله خسنې وتوي زکه بي بيان ډيري وي او په جهادونو کې با په هغه جنگونو کې کله ناکله زنانو ته ضرورت راته یو خو هغه معرکه اوږدې وي د میاشتو وي نو د سړي خپل ضرورت د خدمت هم زنانه ته راځي دویم په هغه جنگونو کې به زنانو د زخمیانو تداوی علاج او پټۍ کولی دریم په هغه جنگونو کې با زنانو اوبر اوړلې او داسې نور خدمتونه به کول د نبی صلی الله علیه وسلم عادت او خوی د عدل نه ډک دی د انصاف نه د الله په نبی علیه الصلاه والسلام د بیبیانو په منس کې قسم وتوي تقسیم دا فرض نو لکه په موږ په امت دا فرض ده کله چې دوه بیبیانی دي درې دي سلور دي نو چې یو شپه د یوې سره تیری بل به د بلې سره تیری د نوی او زړې د ځواني او د زړې د خسته او د بدرنګ فرق بنه کوي څنګه کپڑے چې دی ویل راوړی د سی ببل لم راوړی کیاوا چکر له بوزي سیل ته بوزي بل بم ځان سره بوزي د په د باندې فرض په امتی نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې دا خبر الله نه وی فرض کړي ولی دا ژوند د سیو چ اکثر به ټول ورځ بهرو نو نن د یوې زنانه سره وزګار د کور کې ناست دی کې دې شي پنځه شپه ورځې نبی علیه السلام په کور کې کېننی د دعوت د پاره ګرځي سفر وي بعضي جهادونو کې به زنانه ورسره نه وي نو الله نبی علیه الصلاه والسلام سره اساني کړې وه جستا خو خدا پنځش په د یوې سره کې یوش په د بل سره کې ته به ګناګار نه د یوې سره لس په تیرې د بل سره یوش په تیرې ګناګار بني سره د دین چې په نبی علیہ السلام تقسیم فرض نو خو تر وفات پورې نبی علیہ السلام به تقسیم نه وکړي هغه خپل عدل اگر انصاف برقرار ساتلی پکور کی خلا پرید پا سفر کی چتب جہاد تا یوی زنانا تا بزروتو بی بیانی ڈیری دی نو دا اغوی دا زرد خوشالا اولو دا پارا قرندازی بے کولا دا اری زنانا چی خسنے یا پچا یا قرندازی را اوو تا نو نورې زنانه به زړه له ګیله خفګان نه راولي وای به د قسمت خبره وه زمونږ به قسمت نه و
ذکر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی اکمل المؤمنین ایمانا، کامل مومن چاہتا ہوئی چی ایمانی پوری اگر دے چی دخپل زنان سرا پخ اخلاق وقت رئی. زمان دے خلقو دے پختنو درسونا و مزاجونا منگ تا دسی را کرے شوی دی چی زنانتا چی سمر پا قہر پا غصا پا بد نظر کتلے شی اگورا، زنانا سر چی سمر سخت خبری اگا منگ تزده دی. زمان پا معاشرہ کی دا زنانا سر دا خپلی زنانا سر چی بچے خان دی خلقو تا پا قاری گی وی دی بی غیرت تا اگورا، بچے او سر نرمی کئی خلقو پوری خان دی وی دا خزی سڑے دے. دا اللہ دا پیغمبر علیہ السلام نا اخلاق زدگو. یو زنانا دا یو کور راوادش ستا کور ترالا، پلار تی پاتش، مور تی پاتش، چی دی سر خپل خاون اخلاق نکی، گپ و سر نلگی، خندا و سر نکی، نرمی و سر نکی، پا دی کور کی نور پا دی باندی دا رحم والا بل سوک دی چی رحم بپیو کی. زکر زمان کورونا خو دورونو خزی دا یو بل سر دا بنو نا بتری شوی، اخلا دا یوی بلی دشمنانی. نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا بیبیانو خیال سات، دا ایمان دے، دا بی غیرتوب یا کمزوری ندا، خو منگ تزده ندا، زمنگ مزاجی نمانی، طبیعتی زمنگ نمانی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا کور کی بعضی وقت کی دا زنانہ سر خدمت کرے دے، دیر خلق دا زنانہ سر کارونا نکی، خبالی زنانہ سر خدمت کی، خو کزوی دا انگور سر کاسا اوچا تکڑا نو خلقو تا بغیرت ہوئے دے دا اوستا گورا بغیرتش. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن دازی دا دید پارکی چی دا زنانو پا زڑنو کی زڑ بداوے پیدا نش، محبت پیدا ش. قرآن دازی وشو عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی قرآن دازی کی زمانم روت بزروانشم چلاڑلو، دا هغه وخت دی چې حجاب پرده په مسلمانانو نازله شوې ده چې مسلمانان زنانه به پرده کوي. نو زمونږ د بیبیانو د نبی علیه الصلاة والسلام پرده داسې وه چې زمونږ کپړې یا برقع یا پړونې ښکاره کېدل دام بی حجابی وه. دا اللہ دا نبی علیہ السلام والسلام دا بیبیانو دا پارا با ہودج ڈولی یا کجاوا یا دا سیا وڑا کوٹا جوڑی دلا، لکہ عام تا ورمخ کی دی ودنو کی دا ڈولی رواجو، اس دا موٹر رو دا گاڑو رواج، دا سیا ڈولی با جوڑا شوا باغی کی با دا اللہ دا نبی علیہ السلام بی بی کے ناستا او دا بہر نبا پی کپڑا اچھولے شوی وا چا دا اللہ دا پیغمبر علیہ السلام دا زنانا کمیس نستونے یا برقہ ہم سوکو نوینے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دی جہاد نفارغش اعلانوش بررحیل چی واپسی دا کوچ دے سفر دے تیارے ہو گئی. ما دے زان سروی علی چی دا صحابہ کرام را پاسی او سامانون تڑی او سورلی را پاسی او زان برابرائی، نو ما با پکی خپل تقاضا یا قضی حجتم پورا کری.
د دې خلکو د خیمو نه وړاندې وړاندې لرې لاړم د خپل انساني ضرورت پوره کولو لپاره. چې هغه ځای نه واپس رالم نو هلته چې وم په دې لاره کې مې فکر لاس مې ووهه په خپل سینه هار یا امیل د غاړې زما ورک شوی و. بیا لاړم هماغه ځای ته چې دا امیل وګورم شپه ده تیاره ده په دې لټون لټون کې سات تیر ش چې را ورسېدم امیل یا غهار خو پیدا ش خو چې رالم د صحابه کرامو چې کوم ځای کې پړاو خیمې وي سورلۍ وي نو عائشه رضی الله عنها فرمای لیس بها داع ولا مجیب نمی بندکس نو ټول صحابه کرام واپس شو تنی تنها یوازې پاتې شو. اوس دا بی بی عائشه رضی الله عنها خپل فرمای چې صحابه زما دا ډولۍ چې زما پکې کېناستم دا تشه اوچته کړې ده نو هغه خپله دوه وجې فرمایي ولې تشه اوچته شوه. دوی دومره نه پوهېدل چې دې کې عائشه نشته او تشه ډولۍ راواغسته او په اوښې کېغوسته. وایي یو وجه دا وه چې زمونږ خوراک کمزورې او مونږ زنانه غوښورې نه وو لاچاقې شوې نه وې زنانه کمزوری کمزوری بدن والا وی سپکی زنانه وی. او دویم و انا جاری حدیثه السن بل زم جنیوما او تازه نوی یعنی خزه شوی وما د سوار لسو کالو د تقریبا په دی وخت زکه چې د بدر د غزانه پس د نه کالو په عمر واده شو نو سلور کال پس د اغینه تیر شوی دی نو دیار لسوار لسکال عمر دی سوار لس پینزل لسو تا نده رسیدنی. نو یو طرف نه کم عمر زنانه هم د بدن نسبه کی جنی وا او دوی مداوه چه غربت و خوراکون نو بدن مم نحیف او کم زوره. درم وجه علما فرمایی عقلی وجه چه دا دولی زکه و چه تشواک چې کم از کم دا به څلورو کسانو اوچتوله یا زیاتو شپږو اتو خو څلورو خو به خامخا اوچتوله. او چې ډیر کسان یو شیسته ورلاندې وځي او زور وکړي نو یو وایي ده به زور کړی بل وایي ده به زور کړی زور تقسیم شي وزن تقسیم شي په چا باندې وزن رانه شي پته ونه لګېده چې دی کې عائشه شته کې نشته. او بل وجه الله رب العالمین د دین دی امت ته اوښودله چې ستاسو په زمانه کې به پیر او ملا خلکو ته چغې وایي چې پلانکي ځای کې پیر صاحب و په غیب پوهېده او د خلکو د کور خبرې کولې او د زړه خبرې کولې او ویلې ستا دا نوم دی او دا کاروبار دی دی یره د غیب نه خبر او د غیب نه لګیاو او غیب علم سره دی. دا واقعا مون ته وای چې په غیب باندې اولیا نه پویږي. ولی لوی اولیا عائشه ده او هغه اولیا ده چې قران کریم د هغې صفایي نازله کړې ده. عائشین هار او امیل ورک دے خو پتہ ہوتا نشتا چی دا امیل پا کمزے کی پروت دے. او لوی اولیاء صحابہ کرامو صحابہ اولیاء دی زمان دا زمانی پیران اگوی وی چی پا بغداد کی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ پیرانی پیر سے لوی زوان هغه دی خبرې نه خبرو د فلانکی نه خبرو
د قران کریم رشتنی اولیاء صحابه دی، صحابه اولیاء دی. تشه کی جاوا یا تشه ڈولی اچتئی او دی اولیاء تا پتہ نہ لگی چی پدی کی عائشہ نشتا. او دا زمانی نبی پیغمبر موجود دے روان دے، دا اللہ نبی تا پتہ نہ لگی چی زما زنانہ نشتا دے او تشہ ڈولی روان دا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چرالم اتسو کم نشتا، پا اغزے کی چکم زے کی زمان زیو پا اغزے کی سم لاستلم، او سادر میں پزان باندھ راخ کا سر نہ ترخپو پورے میں زان پٹک ادر شمستر گے میں پٹش بدی کی میں یو آواز واورے دچ یو سڑے دے او دی آواز را ویخا کڑم وی ویلی انا للہ و انا الیہ راجعون. دیتا پا عربی کی استرجاع وی دا انا للہ پا دی کلمہ زرا ویخا شم چو میں او قتل صحابی دے صفوان ابن معطل السہمی رضی اللہ عنہ دا صحابی چیز اولی دلم مخیر علا نو لی دلے خوب دی لپٹا کی ولی دلم ولی وی دا پردین مخ کی زدی صفوان لی دلی وما چکل پردلا نو نازلا. او عادت دا دے چیو انسان تا دسی اوی نی نو کتا تا شایر آڑا ولی ہم بے پی جنی چی دا فلان کی دے. بازی زنان دمر قابل او تکڑی چھ بلا زنانا مخ بے پٹی برقا بے اچھولی او کی دیش برقا بدلم کی دا وی دا فلان کی دا دا مزل نے پی جن. نو صفوان وی زو پی جن دلم اولی دا دی باڑای نے وی پی جن دلم. بلا خبر عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی دا دی انا للہ نا علاوہ بلا خبر ما دا دنوانا وری دا نہ تو پوسونا نہ خبری نہ خبری زیادہ ول بس تک کلمہ دا آغا خیال دا اوچ دا وفات شوی نا اوخی راوست کی نو زاغا اوخ تا ورو خطلن وی دا اوخ روان که اوڑیر پس پیٹ باندی روان ش صفوان رضی اللہ عنہ ولی پاتیو یو جدا رازی جدا نعوم خوبی و دیر زیاد دا بعضی انسانانو فطرت یا پا خوی یا پا طبیعت کے خوب دیری لس ملٹا چکی ناس تسترگی پی پٹی پروان گاڑی کی درزی گی دا بودی. او بعضی انسانان خوبی دم رکم زوری چی لگا خپل بستر بدلشی نو پا بل او دا بل چاپ زی که پا فوم باندیم خوب نورزی. صفوان خوبیو خوبی دیرو دے ہم اودہ شوے دے خلق تلال اودہ پاتے شوے او دویم صفوان دا اللہ دا نبی علیہ السلام پا امر پاتیو ذکر دا جہاد طریقہ داوا دا قافلو چیو سڑے با پاتی دا دی مجاہدین و دا دی مسافر و نسامان و غرزیگی سورلی پاتیش یا بلس پاتیش دے با اغرا ٹولی اورا رسیگی با راروانو. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غرمہ دا غرمہ مدینی منوری تنزدی و علاقہ کی دمکی پڑاوی واچم نبی علیہ السلام ہم ناستے خلق دمکی دے بوٹو دلان دے سورو تا صحابہ کرام ہم بہر دی چویکت صفوان را روان دے
او زنانه و سره په اوخ باندې ناسته ده او صفوان لاندې. عبدالله ابن ابی ابن سلول، ابن سلول دا منافق، یو ته سترګه واله بل ته اشاره وکړه بل ته چو عائشه ګوري صفوان سره پاتې شوي ده کنه. با ام المؤمنین بی بی عائشه رضی اللہ عنها باندی دی ظالم دی بدکاری او دی پاتکی دو تهمت ولگ او دی ریسار شویم ندی لگا فاصله دی را لگا زکا دوی مور پسی زر را رسی دلی. منافقان ابن سلول والذی تولى کبرا د دې خبرې د دې بدنامی یا د دې تهمت مشری هغه ابن سلول کوله. دا خبره به خوروله یو ته به فلان کی خبرې کنی عائشه و صفوان را روانو بلته به ویلی بلته به ویلی. دا خبره خوره شو زمنګ مور بی بی عائشه رضی الله عنها فرمای زه چې کور تر عالم نا جوړ شم ست بیو بیماری په بدن یو شل ورځې نا جوړم تقریبا میاش نا جوړ شم پدې یو میاش کې زنه ما خبره او پدې مدینه کې دا خبره ده هر کور او هر غوت او هر انسان ته ورسید چې عائشه خو داسې وکړل او دا منافقان پروپیګنډا کوي خورۍ اسې. پدې یو خبره تاسو سوچو کوي سوچ چې د هغه زمانې منافقان چې د پیغمبر په صف کې ولاړو او خپل نبی او د هغه بیبی نه معاف کوله چې وسې وشو عائشه باندې د بدکارۍ تهمت ولګو نو د نن زمانې منافق حق پرست عالم پسې به څومره تهمتونه تړي ځکه هغه منافقانو نبی معاف نه کړ. نو د دې زمانې بی ایمانه منافق ته یو ښه سړی عالم یو ملا څه ښکاره کیږي. عائشه رضی الله عنها فرمایي زه نه یمه خبره چې خلک څه خبرې کوي ځکه زه چا نه خبرول خو یو خبره باندې شکی ومه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به کور ته راننوت اگر دا مخ کی پشانتی نرمی خوش طبیعتی اگر اخلاق نو بس درا بغی زنا جوڑم دسی بیویل کیفتی کم سنگیتا نیرا لنو ما خستا ندیر خبری پدی یو خبر از شکیوم چی سچل شویده اللہ نبی علیہ الصلات والسلام ته تو گورا پیغمبر او اغت هم دا پتہ نه لگی چې زما بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ آیا رشتیا دا سکڑی دی کدا دروغ دی دا رشتیا و دا دروغ پتہ و تا نه لگی دا نه پویگی پا غیبو. عائشه رضی اللہ عنہا فرمائی من با قضاء حاجت یوش پا او بلش پا کون زکا پا کورونو کی زمان دا قضاء حاجت زیون نوولی وی زکا چی عربو دا کور پا خواه کی لیٹرین جوڑاول دا بد گنل عربو بدبوی بد گنل نو دا قضای حاجت دا پارا با من اڑان دیتلو پٹو تا او زنانا با صرف یوش پا و بلش بتللی یو خوراکونه نو
چ بار بار لڑش د شپی زما سر یو زنانه لاړه د ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ د ترور لور ده دا غ ترور نه ده د ترور لور ده زما د پلار د ترور لور ده زنانه را سره مرګری ده قضا حاجت لاړو د دغې زنانه نوم ده ابنتو ابی رحم دا را سره لاړه مشهور ده په ام مستح یو ځل د زنانه روانه ده په دې پوله باندې په دې خپله لوپټه کې خپه تاو شوه را پرېوته وی ویل تعس مستح خپل زوی یادی چې مستح هلاک شي خیر یې وکړ وای ما ورته وویل ترورې خیر یې مکوه دا زنانه بیا را پرېوتله بیا یې خیر یې وکړ چې تعس مستح مستح هلاک شي وای زه ورته په قار شو اتسبین رجلا و ترورې داسې سړي ته ته کنزلې یا خیرې یا بدې ردې وې چې مهاجر دے ہجرت کرے دے او شہید بدرا بدری صحابی دے دے بدر جنگ کرے دے او بدری صحابہ اللہ بخلی دے خطول جنتیان دی تو ولی دے خپل زوی تا دا ازار او خیرے کے ازنانا و تا وی دا مستح مور چی خورزی تس خبری زما دا زوی لگیا دے پدی مدینہ کی گرزی یو توئی بل توئی دا پروپیگنڈا خورائی چی عائشی دے سکڑی زما زوی خطا پسی دے سی خبری کئی نستاد عزت دا وجہ ناز زوی تا خیرے کوم لدی زنانا مقصد صرف عائشہ خبرولو کدھ خزو زرون واڑی نشی ساتلے خبرہ دا یو بہانہ جوڑکڑا او عائشہ خبر اکڑا وی چھ کور تر عالم مخکنم نا جوڑو بیماری میں لازیات شو تبیو دردنو ورشو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمیو فرمائل اتأذن لی ان آتی ابویہ تہ اجازہ راکے چھ مور اپلار کر لاڑشم دا عائشہ رضی اللہ عنہا دا پلار کور او دا اللہ دے نبی علیہ السلام والسلام کور دا بالکل دا یو کسی او دا یو گلے کورو ندی مزل فاصلہ گینٹی مزلی پکنشت خود دی زنانو عادت او اسلامی حکم داو چه زنانه ده کور قدم علی یو قدم ده خاون نبت پوسک زمان زنانه و تا ده پلار کر تک پلار بپریدو تصور ده دوی نرازی چه پلار کر ازی او ده اجازه و غواری پلار پریدا دوڑان ده خپلوانو کرم بی اجازه تروانی پا علاقہ کی مڑے جو اندے دا بھی اجازت ہے کہیں بلکہ دس زنانشتا چھ بازارونو تا بھی اجازت روانی بازی پلارانم ظالمانی ظالمان لور ورکر راشی دا خاون دا اجازت نہ بغیر پا یو خپلوان کرے بوزی او بل کرے تا تو پوس کرے دے چستا دی لور خاون دی لور تا دا اجازہ ورکڑی دا چفلان کی کر لانش کل پا یو بازار او کل پا بل بازار عائشہ رضی اللہ عنہ تا پوش کئی نبی علیہ السلام نا چی مور اپلار کر لانشم وی نبی علیہ السلام اجازت راکو یو الکی مراس رک زکا چی ضرورتی دلارو زنانا بخ زنانا لکا عائشہ رضی اللہ عنہ دانوائیو چی زنانا با
خنئی نہ خب زنا نہیں مومن بئی خوب باسی سے کچھ زنانا تنی تنہا روانا وا ددید یوازی تک دو وجہ نبا دیر مسلمانان گنانگاران شی دیر مسلمانان با پدی بدگمان شی دسی قدم موچا توا کتا ہر چم رخائی چہ دا چاپ زڑکی پتا غلط خیالات راش ذکر نبی علیہ السلام دا دی سرا یو کس و لے گا چی دا زنانا و رسوا علتا چی لارم مور میں بیلک رچی یا امتا اے موری خلق دسی خبری کئی زی خبر شو وی زمان دا مور پورا ندا خبرا راتوی لوری مخفا کی گا ستا پشانتی او زنانا چی بنی ڈیری دی او خیستای او خاون تا گرانای نو بنی باور پسی خام خا خبری کئی وی ماو تا یویلی چی بنی ندی دا مدینی خلق را پسی خبری کئی پا دیکی او زنانا رالا ما جڑلی انسوارو او زنانا وا زمان سر کی ناستا غم پا جڑاشو وی ما دا مور نتا پوسو که چی پلار ابو بکر صدیق خبر دے دی کسی نا چی زمان پلور پسی دسی خبری کی گی وی پلار می برا ناستو ابو بکر تلاوت کو وی مور را تیویل چی آو ابو بکر ہم خبر دے بس پا دقا وقت پا ما بی ہوشی رالا ذکر چی او حیادارا پرددارا حیاناک زنانا اگر دا دسی پلار سر و مور سر بیستر کی سنگا لگئی حالان کی حقیقت صفا دا خود تحمت خور شوی دے رشتیا چی اس رازی دا دروغ لگیا دے کلی ورانی ابو بکر با بدگمان شوی مور با بدگمان شوی دا صفایان دیر وخواڑی تبا را باندی رالا دا سی تبا چاگی تا دا لرزی تبا دا بدن میں لرزی گی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد کے صحابہ کرام را جمع کردی پا دی خبر باندی سلوی خورزی تیر شوی سلوی خورزی دا اللہ نبی علیہ السلام تا وحی نراتلا وحی بندش پیغمبر اللہ امتحانی تکلیف پیراولی پروپیگنڈا اور پسی کی گی پتہ ہوتا نشتا چی حقیقت سدی زمازن آنا با دا سیویو کنا بھئی مسجد کی صحابہ کرام راجع مکر وی ویلی چی ما با معذور گڑھائی گورے ابن سلول زما اہل پسی خبری کئی ندی ابن سلول علاج بسوکو کی او ابن سلول پا قوم خزرجی دے او سید ابن حزیر رضی اللہ عنہ پاسد و اذا اللہ رسول علیہ السلام کذا کس زمان دا اوس قبیلین ای نزب دا اغسر راوڑم او تا تا بغرزوم او کذا کس دا خزرج قبیلین ای نو یا من تا امروکا یا اغوی تا امروکا چی علاجیوکا پا دے وقت کی سعد ابن عباد رضی اللہ عنہ را پاسے دا یو نیک سڑیو ہو قومی غیرت پی دا پاسش او سید توی کداستا قومی وی تا با دسی خبری نکوالی خو زمان قومی دے زکد امر جرعت کے اس سوکم دا ابن سلول نشی وجلے انسان دے بس بشر دے خطاش قومیت پی دے پاسا چیز ما قومی بسنگا وجنے
اسید ابن حضیر اور طوی رضی اللہ عنہ فَإِنَّكَ مُنَافِق تُجَادِلُ عَنِ الْمُنَافِقِينَ تَمْ مُنَافِقِي او دا منافقانو دفاع کے دا اللہ دا نبی امر دی ما تاوشی تا گورا چزی وجنم کنی وجنم نبی علیہ الصلوۃ والسلام دو کسان چی دا تڈیر قریب دی علی او اسامہ بیل کرل علی تا وی علی ستا سر آیا دا عائشہ پبارکی ذکر تو خزما دا کور سڑے زومی دا ترزوی نو آغا ورطوی دا اللہ رسول علیہ السلام دا خزو سکمے دے زنانا ستا دا پارا ہر یو سڑے تیار دے عائشہ نا بلا علی رضی اللہ عنہ ورطا دا سنوی چی عائشہ بدکار دا خدوم رضا چی دا عائشی دفاع و نکڑا طرفداری و نکڑا ننگ و نکڑا وی زنانا دیری دی بلاو کم بلاو عائشہ رضی اللہ عنہا با بیا گیلہ کولا چی ٹک دا علی تب ما تحمد ندے لگا ولی خزما صفت تی ہم نبی علیہ السلام تا ندے کرے اسامہ نے چی تپو سکھ چو سامت زما د غلام زید زوی زمنګ د کور سړی عائشه په باره کې څه وی څه دلی دلی دی حقیقت توا هغه ورته وی د الله رسول صلی الله علیه وسلم د عائشه په شانت پاک مؤمنه پاک دامن زنانه ما نه دلی دلی صفاتونه وکړه او دا زنانا مجدا کا و دا زاننا نبی علیہ السلام بشر دے وحی بند دا یو زین معلومات بل زین چیز ما دا زنانا با دا سیوی کا نبی پا دے کور کی یو بل زنانا دا بریر دا غینم دے وینز دا عائشی عائشہ دا پلار کر دا نبی علیہ السلام او علی او اسامہ بیل اکڑلا و بریری با عائشہ کی دا شک سا دلی دلی دی سی کلا شکی شوی قدم کلا زنانا غلط اچت کی یا حرکت بدل کی آغاوی دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ یو نقصان لری یو کمی دے پاغی کی غدا دے چی حدیث تسن جنائی دا کم عمر دا اوڑا واغی نوڑا زنانا پریدی چی خمبیرش دغا اخکلی اوڑا بیانا پتای او دشی او چیلی راشی خلا پکی وی دقا یو کمیم پکی دی دن زو تا پدی پا قاریگم چی دسی مکاو دا دین علا و ما پکی بل کمیم دی دی دن بلا خو بلا نمگرتیا پکی نشت نبی صلی اللہ علیہ وسلم من کررانا نوت عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی چرانا نوت پا ما بانی دا سی تبا دا چی لڑزیگم دا کمبل یو سادر یو بڑستنی را باندیا چی دا ولی ویز ما مور ام رومان و توی چی دا لڑزو دا تبا پی ذکر آلا چی دا آغا خبری نا خبر شوا نبی علیہ الصلات والسلام چراغ زکی ناستلم یو طرف تا میں مور بل طرف تا میں پلار زپ منز کے ناستے اور نبی علیہ السلام منگ تا مخامخ کے ناستے زمن کور کی راتوی عائشی ما تا ہی سپتر لگی صفوانو ظاہری او تا دا غصر رالی او اس خلق دسی خبری کی زتا تا ویم کچر تا تا دسی سکڑی دا گناہ ارادہ دکڑی اللہ تا توبہ و باسا اللہ توبہ قبلی خو منگ تا او آیا
او کدی سنئی کڑی ہم رات صفا صفا ہوا ہے. عائشہ فرمائی رضی اللہ عنہ ڈیر زیات میں جڑلی خود دی خبر سرا پستر کو کی اوخ کی ختم اوخ کی میں ودرے دلی و ما ورته ویلی پلار ته می غک چ پلارا عجب رسول اللہ دی نبی علیہ السلام ل جواب ورک کنا هو یو ته چ زمنگ لور من ته معلومه ده زما دفاع وکئی زما مرګرتوب وکئی و پلار میرا تیویل چی رسول اللہ علیہ السلام لذا سنگ جواب ورک بیا میں مور تیویلی چی عجیبی رسول اللہ دی نبی علیہ السلام لے یو جواب ورک جواب غواڑی آغی میویل چی نا لور کا لور دا خو بل طرف تا دا اللہ پیغمبر دے اغلا سنگ جواب ورک و مور تیویلی چدا خبر دمر خورا دا کزوے ما چما ہی سم ندی کڑی نو تاسو با بیام وائے چتا دروغ ہوئے کل دا دروغ دا خلق ذہنونو تا زڑونو تا دمر ننوزی چ بیا سوک رشتیا ہوئی اگر رشتیا خبر دروغ یا دروغ رشتیش دیتا مگو را چو را لسو کسانو دسی خبر کڑی دا سبائی سل کسا بھئی خود سلوانا با دروغ ہوئی اس بم نیو سڑی پسی ایرہ پا نیٹ کی راغلی دی او اخبار کی راغلی او پا ٹیوی کی راغلی دا دی نیٹونو اخبارونو دا ٹیویانو نم تا درشتی او تمکی او اماؤر تویوی لیکا زویوی مچی آو ما یو غلط حرکت کڑا دے نو تاسو ټول به وای چې آ واو عائشه سیوی هغه د پولیسو کاتای کله یو سړی روغی صفائی پاکی نو هغه خو هغه جرم پیدا کوي وته وای دا دکړی دی هغه وته وای نه چې هغه سړی رښتیا وای چې نه مې دکړی هغه یې نه مني خو چې وهل شروع کی سړی راگیر کی ډبی یې وهی یو زی کی یو منگم گیرو یو غلی راوست هغه ډیر زیات جرمونه په ځان ومنل چې دومره گاډ یو دومره مړی یو دومره کسی نو ما ورته وویل د دې به حل سره وزي دا دومره وای وجل مې نو ما ورته وویل دا دومره کارونه تا کړي وای یو مې هم نه دی کړی وجل مې وای بیا به په عدالت کې ګورم قسم به ورته کوم نو کله نا کله چې یو سړی خبره د دروغ خورش خورش نو کدی وای چې دروغ دی څوک نه مانی او که په ځان ګناه راواړی د دروغ ګناه خلک یې ومني وای صحیح دی آیات زه خو جینۍ یم او عائشه رضی الله عنها فرمایي قرآن راته ډیر نه دی یاد سورة یوسف هغه یوسف علیه السلام ته چې بچی راله اغه یوی تی دروغ و تی ویل چی شرمخانو خوڑلی یوسف علیہ السلام اغه کوی تا غرز ولی نو اغه دویم بنیامین تی ال تا ورکش بچی و تا کین استل نو یعقوب علیہ السلام در دیر درد دو وجی نویل چی فصبرون جمیل بس زنور حسم نویم صبر کوم نو عائشہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام توی چې زما او ستاسو مثال اوس د یعقوب علیه السلام نوم را نه یرش ځکه چې خفګان دی دا نوم را نه یرش وایي داسې مې ویلې چې زما او ستاسو مثال د یوسف علیه السلام د پلار په شانتې دی بس زه نور هېڅ هم نه یم فصبر جمیل زم صبر کوم لاړم ایسته بلې کوټې ته سملاستې بیا مې سترګې راکولاوې شو جاړم او د دینه مخ کې دو ورځې دو شپې چې پلار کړه خبره شویم وای مکمل دو ورځې او دو شپې نه ما خوب کړی دی او نه مې اوښکې ودرېدلې وای مور او پلار به راته ویل چې زړه به دې وچو د ژړا نه دومره ژاړې وای ځان سره مې ویلې چې الله دې پیغمبر ته یو خوب وښایه خوب په دې خوب کې ورته داسې وښایه چې عائشه پاکه ده
زما پزڑ کی تصور کے دانا راتلا ما تخپل زان دیر سپک معلومی دا چھے اللہ با دا اسمان نظمہ صفحی نازی لکی دا زما سوچ کے نا مال چھے او خوب کی برائش مجلس لا ختم ندے زبل کمرے تلاڑم سو کملا ندی پاسے دلی رسول اللہ علیہ السلام با دی وحی شروش وی منگتا با سنگا معلومی دلا جمعو یخنیو او خوالب پیرالا دا غمو دا کانو پشانتی دا خوالو ساس کی باتی پریوت وحی شروش وی نبی علیہ السلام را پاسید او ما پس راغ اولنی خبر دا وکڑا چی اب شری عائشہ عائشی زیرہ میں دربان دی خوشحالش اللہ رب العالمین ستا صفائی ستا پاکوال سلوخ پنزو سورزی پس دا وم اسمان ننازل کدا آیاتون نازل ش دا سورت نور لس آیاتون اللہ را ولیگل اوی فرمائل ان الذين جاءوا بالافك عصبه دا درو دا پروپیگنڈا چا کڑے دا اللہ فرمائل عذاب عظیم بورک او بے دامو فرمائل چھ اے مومنانو پروپیگنڈا اوشوا خستا سو دا پارا پکی خیرونا سورۃ نور نازل ش وے مور میرا تا وے چ ورشا او نبی علیہ السلام تا ودرے گا شکریہ ادا کر شکریہ او امام ویلی چنا دا نبی علیہ السلام شکریہ نہ ادا کو یہ خو حقیقت ہم دا دے زکچ نبی علیہ السلام ہم پا دی شکمن خو ماویل دا اللہ شکریہ ادا کو او دویم خزا و خاون دی دا یو بل سرا اغا ناز اغا زادی دا وما تو نستا نمی د پلار او نه د نبی علیہ السلام د هیچا شکریہ نه ادا کوم زدا اغه الله شکریہ ادا کوم چې کم الله د وم اسمان نا زما د صفائی آیات دراول ندا آیاتنا ان الذين جاءوا بالافك عصبه دا نازل شلس آیات او پا دیکھ اللہ فرمائل چھ لولا اس سمعتمو اللہ فرمائی و مومنہ دسی قصہ چی رش زن المؤمنین بی انفسهم خیرا لکا سنگ چی زان دتا خسر اخکاری بل باندی خگمانو کی پا دیکھ دری کسان صحابہ خطاشو یو پا کی مستہو رضی اللہ عنہ دویم پکے حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ اغم ویلے چی آو عائشہ دا سکڑی دی درمی وزنانا و حمنا بنت جہش زما دا بنی خوروا دا زینب خوروا عجیبا خبر دا زینب دا عائشی بنا دا بن او زما سر بے ویڈی رسیالی کولا زما دا دی مقابلہ بو نبی علیہ السلام زما دا دی بنی نتا پوسو کچی یا زینب پا عائشہ خو کل شکی شوی نئی وی آغیر آتویل چھ توبہ توبہ نبی علیہ السلام تیم غوگونا اوسترگی میں ہی سم ندلی دلی نمی آوری دلی دی عائشہ پاک دا وی زما دا بن زینب اللہ پا تقوی پر ازگاری باندی بچ کڑا گنانگارا نشو خو خوری چوا خور دا خور دا پارا لگیا ووزی بدنام اکڑا د دریو کسانو ته بے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حد قذف ورک اتیا دوری اتیا کوڑے چې څوک مسلمان ته کنزلو کی چې د دسی کړی یا بسلور گواهان را ولی او که گواهان نه نو اتیا دوری به دی والی کی چې د مسلمانانو په معاشره کې څوک یو بل بدنام نکی د شیخونه د چې یو زنانه دی ولیدل یو سړی سره ولاړه ده او ته بیا پڑ پڑی جوڑا و لکی اور پوری تڑا یا یو سڑا دا چا کور تا ولاڑ لے دیر ضرورتو نرازی دیر خبری رازی او تبی آغی پوری لکی تڑی نو دا دری کسان خطا شو خو صحابو اللہ او بخل او سزا و تا ملاو شو
د دنیا دا شپغم کال د سیرت د نبی علیہ السلام د غزوه بنی المستلق واقعا دا پدی زبانی ختم شو بیا مخ کی سو شو انشاء الله بل افته کی بیان شو.